Assalamu alaikum dear students. Nan zamun topic the causes of failure of 1956 constitution. چې 1956 constitution ولې فیل شو دا غي causes زموږ سره سو. نو راځو causes لا ټول اول بیک گراوند بیان کو. Political instability وا د 1956 constitution نه مخکې political instability وا دا غي نه بعد هم political instability وا. اول چې کوم دی جناو بیا د غینه بعد لیاقت علي خان بیا ناظم الدین راغی بیا محمد علي بیا چودھری محمد علي بیا نو دغه شان پولیټیکل انسټیبিলিټي وکړه په یو ګورنمنت راتو کله په بل ګورنمنت راتو د 1956 نه ونه د 1958 پورې from 4 prime minister were changed سلور پرایم منسټران چې کوم دی هغه چینج شو په دې دوه کال کې اولنې زموږ سره 1956 کې چودھری محمد علي داغه نه بعد بیا په 1957 کې حسین شهید سهروردی راغی بیا د چې کوم دی د ریزاین واغستو آی چندریګر راغی بیا د 2 میاشتې وو بیا په 1957 کې د ریزاین ورکو بیا د دینه بعد چې کوم دی فیروز خان نون راغی بیا د په دې دور کې انفلیشن ریټ چې کوم دی های انفلیشن اینڈ پروټیسټ اف پیپل انفلیشن چې کوم دی هغه ډیر زیات سیوا شو د دې د وجې نه خلکو پروټیسټ شروع کړ اورال کنټری کې د دې د وجې نه اسکندر مرزا ماشاءالله ولګوله نو دا زموږ سره وو بیک ګراوند اوس راځو کاز اف فیلیر اف 1956 کانسټیټیوشن کاز لرازو اولنی کاز زموږ سره دا چې لیک اف پولیټیکل لیډرشپ افټر جینا اینڈ لیاقت علي خان نو سنسیر لیډرشپ ایمرج د جینا محمد علي جینا او د لیاقت علي خان نه بعد یو سنسیر لیډرشپ چې کوم دی هغه نو راغلی چې هغه ملک کنټرول کړی وي او د ملک په مسلو باندې هغه غور او فکر کړی وي د هغې دپاره څه سټپس اخیستی وي څه پالیسیز یې جوړ کړی وي د هغې د حل دپاره نو داسې یو سنسیر لیډرشپ نو زموږ سره نو د دې د وجې نه 1956 کانسټیټیوشن فیل شوی دی سیکنډ زموږ سره دی ویک پولیټیکل پارټیز زموږ سره ډېر زیات ویک وو نو ارګنایزډ اینډ ډیسپلین پولیټیکل پارټي په دغه ټایم کې زموږ سره یو ارګنایز او ډیسپلین پولیټیکل پارټي چې کوم دی هغه نه و موجود لکه څنګه چې په ننني دور کې دا مطلب څنګه فنکشنینګ کوي څنګه مطلب پبلک اوپینین جنریټ کوي ځکه چې پولیټیکل پارټیز خلک ریپرزینټ کوي او پبلک اوپینین چې دی هغه جنریټ کوي نو په دغه ټایم کې زموږ سره یو ارګنایزډ او ډیسپلین پولیټیکل پارټي نه و چې هغه دا کار کړی او خلک یې په صحیح طریقه باندې لیډ کړی وي او ریپرزینټ کړی وي No party had majority to form government او داسې یو پارټي هم په دغه ټایم کې موجود نه و چې د هغو سره ایبسلیوټ میجارټي وه او هغو ګورنمنټ جوړ کړی وی parties were formed and dissolved within nights نو پولیټیکل پارټیز به within nights چې کوم دی هغه جوړېدل او ختمېدل به نو دا هم ویک پولیټیکل پارټیز دا هم زموږ سره یو کاز دی د 1956 کانسټیټیوشن د فیلیر تھرډ نمبر زموږ سره دی struggle for power between head of state and legislature the legislature او the head of state په منځ کې struggle for power head of state which یاره power the state power ټول زما سره legislature which یاره the legislation the power زما سره ټیک شو نو په دغه ټایم کې کوم پریزیډنټ چې اسکندر مرزا د ریګولرلی انټرفیرډ ان افیرز اف لیجسلیچر د ریګولرلی انټرفیرنس کو د لیجسلیچر په افیرز کې حالانکه د کار خدا نه کنه د هیډ اف سټیټو ټیک شو او لیجسلیچر چې کوم دی دا هغو کار دی چې لا میکینګ باډي ده دوی به ملک له لاګانې جوړوي پالیسیز به جوړوي پروګرامز به جوړوي سکیمز به جوړوي که نه نو اسکندر مرزا به ریګولرلی انټرفیرنس کو د لیجسلیچر په افیرز کې نو دغه سټرګل فار پاور د وجې نه دی هم په 1956 کانسټیټیوشن په فیلیر کې ډېر غټ رول ادا کړی دی بل زموږ سره دی سوشیو-اکنامک کنټراډکشن After Feroz Khan noon, inflation was at peak due to hoarding. د فیروز خان چې کله راغی نو د په دور کې انفلیشن چې کوم د انفلیشن په پیک باندې و ټیک شو د څه د وجې نه انفلیشن د څه د وجې نه او د هارډینګ د وجې نه هارډینګ ویل کېږي ذخیره اندوزي ته مطلب خلکو به چې کوم دی څومره ګوډز نو هغه به چې کوم دی هغه ذخیره کول به یې پټول به یې او بیا به یې رو لږ لږ مارکیټ ته راویستل او د هغې پرایسز چې کوم دی هغه به یې سیوا کول ځکه چې زموږ سره کله ډیمانډ سیوای او سپلای کمی نو زموږ سره پرایس چې کوم دی هغه څه کېږي هغه زموږ سره
های کیږي. نو د دې د وجې نه د هارډینګ د وجې نه د انفلیشن د وجې نه unfair distribution of wealth شروع شو. اوس unfair distribution of wealth څه مطلب شو؟ د دې نه مطلب شو چې ګوره دوی به ذخیره اندوزي کوله، پرایسز به های کول. نو مطلب کم مالدار خلک چې دی هغه ورځ ته ورځ نور مالدار کېدل، او کم غریبانان چې کم دی پرایسز دغه لپاره های نو هغه ورځ ته ورځ نور چې کم دی هغه غریبانان کېدل. نو د دې د وجې نه unfair distribution of wealth راغی، او د دې د وجې نه بیا خلکو چې کم دی په عمل کې پروټیسټ شروع کړي د حکومت خلاف. نو دا هم سوشیو اکنامک کنټرډکشن دی، هم یو غټ رول ادا کړی دی په 1956 کانسټیټیوشن په فیلیر کې. بل زموږ سره دی curtailment of provincial autonomy. فارمیشن اف ویسٹ پاکستان. کله چې ویسٹ پاکستان جوړ کو، مطلب ایست پاکستان او ویسٹ پاکستان ټو پروینسز ون یونټ سیستم چې راغی، نو ویسٹ پاکستان کې دلته زموږ سره څلور صوبې وي، نو هغه څلور صوبې یې راجمع کړې او ویسٹ پاکستان یې طرح کړو. نو د دې د وجې نه څه چل وشو؟ دس curtail autonomy of 4 provinces. د کوم څلور پروینسز د هغې کوم خود مختاري چې وه هغه څه شوه؟ هغه ختمه شوه. نو د دې د وجې نه هم چې کوم دی 1956 کانسټیټیوشن فیل شوی دی. اوس نور کاځي زموږ سره دي نو رول اف لا چې کوم دی هغه نوه ډیډلاک اف الکټورل ایشو دا چې جاینټ الکټوریټ او سیپریټ الکټوریټ. نو ایست پاکستان والے وی چې یاره سیپریټ الکټوریټ دي او ویسٹ پاکستان والے چې یاره جاینټ الکټوریټ دي. نو دا هم یو ډیډلاک او دا مسله چې کوم دی دا دوی نو حل کړي. نو د دې د وجې نه هم دا کوم کانسټیټیوشن جوړ شوی 1956 کانسټیټیوشن، نو دی دا الکټورل ایشو دا مسله دا نو حل کړي. نو دی هم یو غټ کردار ادا کړی دی په 1956 کانسټیټیوشن په فیلیر کې. بل دا چې یونیکیمرل سیستم و، نو د دې د وجې نه هم 1956 کانسټیټیوشن فیل شوی دی. نو افیکټیو رول اف پولیټیکل پارټیز. څنګه چې موږ مخکې ووایي چې د پولیټیکل پارټیز کار صحیح چې هغه به پبلک اوپینین جنریټ کوي، خلک ریپرزینټ کوي به، ټیک شو، او خلک چې کوم دی هغه به ایجوکیټ کوي د ایشوز نه او هغه به لیډ کوي. نو په دغه ټایم کې زموږ سره داسې یو پولیټیکل پارټي نه وه چې هغې یو افیکټیو رول ادا کړی وی خپل په دې فنکشنز کې، ځکه چې په هغه ټایم کې زموږ سره یو ارګنایز او ډسپلن پولیټیکل پارټي موجود نه وه. نو د دې د وجې نه هم زموږ سره 1956 کانسټیټیوشن فیل شوی دی. بل 10 نمبر زموږ سره دی ریفیوجیز پرابلم. بل په دغه ټایم کې ټول نه غټه مسله دا وه چې ریفیوجیز پرابلم و. کوم چې مسلمانانو د انډیا د مختلف ځایونو نه پاکستان ته هجرت کوو، نو د هغو د سیټلمنټ دپاره، د هغو د ریهیبلیټیشن دپاره ګورنمنټ چې کوم دی هغه مختلف سټپس اخیستل. نو د دې د وجې نه هم هغو چې کوم دی د ریفیوجیز پرابلمز د وجې نه دغه کم کانسټیټیوشنل پرابلمز چې کوم پولیټیکل ایشوز چې نو دغې له ډېر زیات چې کوم دی هغه دهان نه ورکړی په دغه ټایم کې، ځکه چې په دغه ټایم کې دا یوه غټه مسله وه د هغو د سیټلمنټ. نو د دې د وجې نه هم 1956 کانسټیټیوشن هغه فیل شوی دی. نو دا زموږ سره وو کازز اف فیلیر اف 1956 کانسټیټیوشن. په دې کې چا څه کوېسچن نو بالکل تاسو کولی شئ په کمنټ کې. تھینک یو سو مچ.